السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشی نن سه شنبه سوار لسو ادریل مریض کال د سرطان د میاشتې نولسمه چې د 2023 میلادي کال د جولای د میاشتې نهمې نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د دوخی په ناسته کې د اسلامي امارت ګډون د تعامل ډګر پراخه کړ. په کابل کې د جاپان سفیر تکایوشی کورمایا ویلي چې د دوخی په دریمه ناسته کې د اسلامي امارت ګډون له نړیوالې ټولنې سره د اسلامي امارت تعامل پراخه کړی دی. د جاپان سفیر دغه خبره د سرطان پر 18مه د ریاست الوزرا له سیاسي مرسیال مولوي عبدالکبیر سره په کتنه کې یاده کړې ده. تکایوشی کورمایا د دوخی دریمه ناسته د اسلامي امارت لپاره ګټوره بولي او وایي چې د اسلامي امارت ټولې غوښتنې د ملګرو ملتونو لخوا منل شوې دي. هغه هیله من شوی د افغانستان بنکي بندیزونه به ژر لرې شي. په دې لیدنه کې د اسلامي امارت د ریاست الوزرا سیاسي مرستیاله هم هیله ښودلې چې له ټولو هیوادونو سره د تعامل غوښتونکي یو. ویل کېږي چې له نړیوالې ټولنې سره همغږي کېدل پر افغانستان د بنکي بندیزونو لرې کول او په دې هیواد کې له نشه یي توکو سره مبارزه د دوخې په دریمه ناسته کې له اسلامي امارت د ګډون اجنډا وه. فطرت وایي هیله لرو چې د ایران نوي حکومت سره به د کابل او تهران اړیکې لا پراخه شي. ایران د افغانستان له نږدې ګاونډیو هیوادو دی چې کابو 2000 کیلومتره ګډه پوله سره لري. په دغه هیواد کې د ټاکنو له لارې د نوي ټاکل شوي ولسمشر په راتګ سره کابل هیله لري چې تهران ورسره په بیلابیلو برخو کې خپلې اوسنۍ اړیکې لا پسې پیاوړي او پراخه کړي. اسلامي امارت مرستیال ویان حمدالله فطرت وایي افغانستان له ټولو هیوادونو سره نږدې او حسنه اړیکې غواړي او د ایران له نوي حکومت هم دا تمه لري چې د تیر په څیر خپلو اړیکو ته دوام ورکړي. فطرت زیاتوي چې موږ د ایران اسلامي جمهوریت خلق او نظام ته د نوي منتخب حکومت د جوړېدو مبارکي وایو. د افغانستان اسلامي امارت هیله مند چې د نوي حکومت واک ته رسېدو سره به د دواړو مسلمانو ګاونډي هیوادونو ترمنځ په بیلابیلو برخو کې اړیکې لا پراخې شي. د سیاسي چارو شنونکي وایي د دواړو هیوادونو ترمنځ ښې او حسنه اړیکې ساتل او د شته اړیکو دوام د کابل او تهران سربیره د ټولو اړخونو پر ګټه دي او د ایران نوی حکومت باید دغې مسلې ته جدي متوجه اوسي. دوی وایي د کډوالو او نورو برخو کې شته ستونزې باید د ښو اړیکو پر بنسټ حل شي او دواړه هیوادونه د خپلو اسلامي ارزښتونو او ملي ګټو په رڼا کې باید سیاسي اړیکو پراختیا ته دوام ورکړي. د سیاسي چارو شنونکی شهزاده مسعود وایي چې د نوي رئیس جمهور راتګ په نیک فال نیسو دغه چې ګاونډی هیواد دی او د پخوا په نسبت دا روابط لا پسې به ټینګ شي او ایران کې زموږ له افغان کډوالو سره ښه چلن وشي. هیله من یو چې د ده په راتګ سره به وضعیت لا ښه شي او د متقابل احترام پر بنسټ به یو بل سره د همکارۍ لاړۍ دغسې جاري ساتي. ځینې نور بیا وایي افغان ولس هم د ایران له نوي ټاکل شوي ولسمشر دا تمه لري چې له افغان لوري سره د کډوالو او د ګډې پولې پر سر وړې شته ستونزې د ډیپلوماتیکو چینلونو له لارې حل کړي. دوی وایي هیله لري چې د ایران نوی حکومت له اسلامي امارت سره خپلو دریو کلونو اړیکو او تعامل ته دوام ورکړي او خپلې ترانزیټي او اقتصادي اړیکې لا پسې پیاوړې کړي. د سیاسي چارو شنونکي نجیب الرحمن شمال وایي هیله من یو چې نوی حکومت وکولی شي د ګاونډیتوب د حسنه اړیکو په ساتلو سره خپلو هغو نیکو اړیکو ته چې له افغانستان سره یې لري دوام ورکړي او د افغانستان او ایران ترمنځ د هغو ستونزو او ننګونو د حل لپاره چې هغه د سرحدونو او کډوالو په برخه کې دي د سیاسي او ډیپلوماتیکو لارو کار واخلي او د دواړو هیوادونو ترمنځ د حسنه اړیکو ساتلو لپاره هڅې وکړي. له هغې وروسته چې د ایران مخکنی ولسمشر ابراهیم رئیسی الوتکه سکوت شوه او د رئیسی ترڅنګ د کابینې ځینې مهم غړي هم پکې مړه شول دغه هیواد د قانون پر اساس 50 ورځو په موده کې ټاکنې ترسره شوې چې بالاخره مسعود پاشکیان د ایران د نوي ولسمشر په توګه وټاکل شو. مسعود پاشکیان لري وړاندې هم په ایران کې د مهمې سیاسي څېرې په توګه پیژندل کېده او اوس دوو پخوانیو ولسمشرانو حسن روحانی او سید محمد خاتمی ملاتړ هم له ځانه سره لري. په جرمني کې د پښتون ژغورنې غورځنګ څانګه وایي ګیلمن وزیر د درملنې لپاره جرمني ته انتقالوو.
د پښتون ژغورنی غورځنګ د جرمني څانګې مسؤول میوان یوسفی رسنیو ته وویل چې هڅې روانې کړي تر څو ګیلمن وزیر د درملنې لپاره جرمني ته انتقال کړي. لا اتنا آباد څخه راپورونه وایي چې د ګیلمن وزیر صحت له پخوا څخه ښه شوی او د دې وړ دی چې د درملنې لپاره بهرني هیواد ته انتقال شي. ګیلمن وزیر وړم ورځ ماښام د پاکستان پلازمینه اسلام آباد کې په بی اول سیمه کې د څو کسانو په برید کې سخت ټپي شوی و. د پښتون ژغورنې غورځنګ سرچینې رسنیو ته وویل چې ګیلمن وزیر د پاکستان پوځ په تور لیست کې دی او د هغه د انتقالولو د ستونزو د جوړېدو ویره شته. سرچینې زیاتوي چې ډاکټرانو ورته اجازه ورکړې ده چې د ګیلمن وزیر تنفسي ستونزه له پخوا څخه ښه شوې ده او د انتقال وړ دی. په جرمني کې د پښتون غورځنګ څانګې مسؤولین وایي چې له یوې شخصي کمپنۍ سره یې د هوایي امبولانس د چمتو کېدو په اړه خبرې کړي دي او دا هر څه د شخصي هڅو او لګښتونو پر بنسټ روان دي. خو تر اوسه دا نه ده معلومه چې د ګیلمن وزیر د انتقال پروسه به څو ساعتونو او څو ورځې وخت ونیسي. څو ساعته مخکې حواله رسنیو کې د ښاغلي وزیر د مړینې اوازه هم خپره شوه، خو منظور پښتین د دې اوازې په ردولو سره ویلي چې د نوموړي حالت نازک دی او د پروپاګند پر ځای باید د هغه صحت دعا وشي. منظور پښتین پرون د پاکستان له حکومت وغوښتل چې پر ګیلمن وزیر د برید ښکیل کسان ونیسي. که څه هم د پاکستان حکومت د دې کسانو د نیولو یا مسؤولانه په هکله څه نه دي ویلي، خو د ګیلمن وزیر ځینې ملګري تحریک انصاف ګوند یو غړي او د جایدادونو کاروباري آزاد خان د ورته ګوته نیسي. منظور پښتین که څه هم پر ښاغلي وزیر د برید ګوته چاته ونه نیوله، خو زیاته کړه چې په دې هر څوک پوهیږي چې د برید تر شا څوک دي. ټیک د مخامخ چې هر څوک هم راځي، خو موږ دومره ساده هم نه یو چې نه پوهیږي چې ارمان عثمان عارف درې واړه د غذای لګیږي، همه غذای ته ګیلمن هم لګیږي. د ترکیې د سوداګرۍ وزیر وایي که افغان شپانه له ترکیې لاړ شي په ترکیه کې به مالداري ختمه شي. د ترکیې د سوداګرۍ وزیر عمر بولات وایي چې کله ترکیې څخه 15,000 افغان شپانه او کروانګر لاړ شي په دې هیواد کې به مالداري او کرنه ختمه شي. ښاغلي بولات سبا خبري اژانس ته ویلي چې په ترکیه کې د کارګرو کموالی دومره جدي دی چې ان په بهرنیو کارګرو هم دا ستونزه نه هواریږي. د اردوغان د کابینې یاد غړی په داسې حال کې بهرنیو کارګرو ته د ترکیې د اړتیا په اړه خبرې کوي چې په وروستیو میاشتو کې د کډوالو په وړاندې د دې هیواد د حکومت د سیاست په اړه د ترکیې وګړو او مخالفو ګوندونو غبرګونونه زیات شوي دي. عمر بولات دغه راز یاده کړي که د کارګرو جدي کموالی شته او دا تشه په بهرنیو کارګرو ډکولی نه شو. د بېلګې په توګه له ترکیې څخه 15,000 شپانه ولاړ شي په دې هیواد کې زراعت او مالی نه پاتې کیږي. د بولات دا خبرې په ټولنیزو رسنیو کې له بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شوي دي. د ټولنیزو شبکو یو کارکوونکي لیکلي، حکومت په تیرو 2 کالونو کې دومره ناسم ګامونه پورته کړي چې کنن د افغانستان او سوریې وګړي نه وای او د غلام په څیرې کار نه وای کړی، په هیواد کې به یو کاروانګر هم نه و. د دې مرکې له خپرېدو او د خلکو له پراخو غبرګونونو څو ساعته وروسته د ترکیې د سوداګرۍ وزارت په یوې بیانیه کې توضیحات ورکړل چې په ټولنیزو رسنیو کې د ښاغلي بولات خبرې تحریف شوي دي. په بیانیه کې یو ځل بیا ټینګار شوی چې د دې هیواد په ختیځو برخو کې د کارګرو کموالی شته او دا تشه په افغان کډوالو ډکیږي. د بیانیې له مخې د کارګرو کمښت بازارونه اغیزمنوي. د پاکستان لومړی وزیر وایي د IMF پورونو د پاکستان راتلونکي نسلونه هم ګراو کړي دي. د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف وایي چې د پیسو له نړیوال صندوق څخه بیا پور اخیستل مجبوري وه او پورونو د پاکستان راتلونکي نسلونه هم ګرو کړي دي. نوموړي دغه خبرې په بلوچستان ته خپل سفر پر مهال کړي او دته کړې ده چې دوی 3 وخت لري او باید 3 وروسته مجبور نشي چې یو ځل بیا له IMF څخه پور واخلي. ښاغلي شریف وویل که 3 وروسته یو ځل بیا موږ مجبور شو چې IMF ته د پور لپاره ورشو، بیا خو زموږ لپاره مرګ پکار دی. نوموړي د پاکستان پر ټولو ادارو غږ کړی چې په راتلونکي یوې میاشت کې باید د پیسو د نړیوال صندوق شرایط پوره کړي. هغه زیاته کړي که سختې پرېکړې ونه کړو نو یو ځل بیا به د IMF پور ته مجبورېږو. پاکستان تازه یو ځل بیا له IMF څخه پور ترلاسه کړی او دغه پور له مخې د پاکستان حکومت مجبور دی چې د مالیې، برېښنا، ګازو او یو خوراکي توکو په بیو کې لوړوالی راولي. بل خوا د شهباز شریف د حکومت اپوزیسیون پر حکومت نیوکې کړي چې د پاکستان بودیجه یې د IMF په خوښه جوړه کړي او یو شمېر کړۍ نه غواړي د پاکستان اقتصاد پر پښو ودرېږي. تیر کال د پاکستان د تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان له زندان څخه IMF ته یو لیک لیږلی و چې پکې د پیسو له نړیوال صندوق څخه غوښتي و چې د شهباز شریف حکومت ته پور ورنه کړي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، راو د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه چې ما شکر الرحمن حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل.